Hello friends, welcome to my channel. In this video I will show you how to make a bootable USB. If you new in my channel, please don't forget like and subscribe to my channel. यानी कि تاسو غواړئ خپل USB ته وینډوز ولېږئ نو په دې ویډیو کې به درته مکمل طریقه در وښیم. یعنی که غواړو موږ خپل USB ته وینډوز ولېږو د دې لپاره باید موږ لومړی خپل USB بوټیبل کړو چې زه درته لومړی د بوټیبل چل در وښیم. تاسو به سمپل راشئ د سرچ کې به ولیکئ CMD او بیا به انټر کړئ. دلته به ولیکئ ډیسکپارټ کوم کله تاسو دا سفر اخلاص شو دلته به تاسو ولیکئ لومړی لیست ډیسک او بیا به دلته سلیکټ دا ستاسو کومه USB چې څوم نمبر وي هماغه به تاسو ډیسک 1 دی که نه دلته به سلیکټ ډیسک 1 ووایم. بیا به تاسو کلین کړئ. کلین څخه وروسته به کریټ پارټیشن پرایمري بیا به select partition 1 دلته ولیکئ. او بیا دلته active بیا format ntfs quick لږ انتظار وکړئ چې دا فرمټ شي ستاسو USB. او بیا به assign هغې څخه وروسته به exit او دا به تاسو exit کړئ. اوس یعنې ستاسو USB چې دا د وینډوز لیږلو لپاره تیاره شوه. یعنی که تاسو سره وینډوز 10 وي وینډوز 11 وي وینډوز 8 وي یعنې هره وینډوز چې وي اوس هغه که تاسو دې ته ولېږئ نو هغې څخه بیا تاسو وینډوز کولی شئ. که تاسو همداسې لېږلې وه بیا وینډوز دې نه کېدله نو لومړی به تاسو دغه شی خپل فلش بوټیبل کوئ. بیا به چې مثلا راشئ زما سره دلته وینډوز 7 ده صحیح ده. تاسو به دا وینډوز چې ده داسې یو فولډر کې به یې داسې نه وړئ چې تاسو یې فلش ته واچوئ. تاسو به د دې دا فایل نه داسې په دې فلش کې داسې خلاص اچوئ یعنې دغه شی به خلاص وي دا فایل نه صحیح ده. دا سو بلته راشي د وینډوز به داسې دا به کاپي کوئ او بیا به راشي خپل فلش ته پیسټ کوئ. او تاسو ګورئ چې دا وینډوز هم روانه شوه لیږل کېږي. اوس یعنې اوس چې کله دا وینډوز دې ته ولېږل شي زما د فلش ته دې څخه به دا وینډوز کېږي ځکه چې ما دې ته دا فلش بوټیبل کو نو همدغه طریقه ده چې تاسو خپل فلش بوټیبل کړئ وینډوز ورته ولېږئ.